الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ده الله تعالى بتوحيد بنخو كي غطا نخدا دا چې الله تعالی چې کوم کائنات پیدا کړی دي او بیا په دې کائناتو کې چې څه پیدا کړی دي دا د انسان په خدمت کې لګولی دي. نو اصل مالک او حاکم او بادشاہ خو الله تعالی دی. خو الله تعالی انسان له یو تکریم او کرامت او عزت ورکړی دی، یو احترام یې ولو ورکړی دی، او دا هغه احترام دلیل دا دی چې دې کائناتو کې چې څه دي. نو دا دوه قسمه دي، تسخیر دوه قسمه دی. یو له تسخیر معنا دا ده چې دله اختیار ورکړی دی چې ته واله دې سره څه کوه کوه، لکه ستا ځان ستا مال هغه سیزونه چې ته یې خورې ته سکې ته استعمالې د هغې نه کار اخلې، نو دا ستا په اختیار کې هم دي، نو دا یې تاله مسخر کړي دي. دا د تسخیر یو قسم شو. یو له تسخیر بل قسم دی، اگر دار چې ستا خدمت کوي خو ستا په اختیار کې نه دي، لکه ورځ او شپه موسمونه یخنی ګرمي دا انوار دا سپومې دا ستوري، نو دا د انسان په اختیار کې نه دي خو د انسان په خدمت کې لګولې دي. نو دا دواړه د دې خبرې دلیل دی چې د دې کائنات او بادشاه الله تعالی دی، او چې الله تعالی انسان ته خلیفہ ویلې دی، نو به دا غي مطابق اغل اغه کرامت او عزت مور کړی دی. نو دا توحید دلیلونه دي، نو پدې کې ته غور ولې نه کې. الم ترو آیاتا سنو ګوره سوچ نه کوي ان الله سخر لكم ما في السماوات وما في الارض، چې الله تعالی ستاسو په خدمت کې لګولې دي، ستاسو په خدمت کې لګولې دي. ما هغه څه په سماوات چې په اسمانونو کې دي، وما في الارض او چې په ځمکو کې دي، په ځمکه کې دي. نو د ځمکې دا دواړه قسمونه دي، او د اسمان هغه خو دغه یو قسم دی. نو ځکه د هغې نه خو ته خپل کار نه شي اخیستی، خو تا ته چې څه فایده ده به درته در رسوي، نور خو ستا په اختیار نه چلیږي. خو ها دا غنم او دا ډوډۍ او دا اوبه او دا چې څم څیزونه ستا په لاس کې دي، دا روپۍ پیسې، نو دا خو ستا په اختیار کې دي. واسبغ علیکم، او پوره کړي دي په تاسو باندې نعمه خپل نعمتونه ظاهرته و باطنه ښکاره او پټه. ښکاره هغه دي چې ته بې پوهېږې، پټه هغه دي چې تا ته پته نشته، لکه د اسمان کې چې دا څه دي. نو دا ستا په خدمت کې څنګه لګېدلی دي؟ نو دا برور و ستا په علم کې راځي. نو داسې دا اخره پورې به په دې کې نوې نوې معلومات راځي چې یاره د نور نه ماته څه فایده ده، د دې ستورو نه ماته څه فایده ده، د دې کهکشانونو نه ماته څه فایده ده، د دې رڼاګانو نه ماته څه فایده ده، د دې تیارې نه ماته څه فایده ده. نو دا به روغ روغ راځي. نو څه ظاهر څه نعمتونه ښکاره دي او څه پټ دي، یا دا ووایه چې څه نعمتونه مادي دي او څه روحاني دي، څه مادي دي او څه اخلاقي دي. اخلاقي نعمتونه هم ډېر زیات. نو دا ظاهر او باطن. ومن الناس او په خلکو کې ځین من هغه څوک هم دي، یجادل فی الله، چې بحث کوي او جګړه کوي د الله تعالی د توحید په باره کې، د خدای په باره کې خبرې کوي. بغیر علم، بغیر د څه علم، نه علم ورسره نه، د دنیا د ورکوټي شي علم ورسره نه، او د الله په باره کې خبرې کوي. امخ کوو کې ماته چا یو شعر اولیږو کېدای شي ما ملګرو سره هم شعر کړی، چې یو ایتیس دی، یو ملحد دی، دهری دی. نو ویسی جیاز کی روانو مانو پا خواه کی را سر پا شٹکی و معشومه ناسته و دست گیاره سال معشومه و نو آغا وی دا ما خوب وی چیزه خوب دهری من خودی نمون کرنو ما خوب دان لگو کار کهو خوب کار کهی میشن ری خلق دی. نو ما معشومی دا داوی وی چیزه خوب خودیم نمانم و آخرتم نمانم و جنتم نمانم و دوزخم نمانم تی منی. وی آغا معشومه اول غلی شو وی بی ما توی چیر جیو تپوس که ولیشم بی مای چی وایا وی راته وی چې دا غوا او میخه چې د دام غیا خوري، وی ما وی چې آو. وی راته وی چې دا اسو دا قشر او دا خرم غیا خوري، ما وی چې آو. وی راته وی چې دا ګډاو دا بیزم غیا خوري، نو ما وی چې آو. نو وی راته وی چې دا ولې چې دا غوا او میخه سوټی کوي،
او دا اس او خرو قچر جره دا خاشنه کوي او دا ګړې او دا بيزي پچي کوي دا ولي وې ما وته چې زما خو د دې په اړه کې څه ايډيا نشته وې ما ته وېتي شرم دل نه درځي چې دا خر او دا اس او دا وا او دا بيزي د فرق نه نه خبر او دا اسمان او د زمکه او د جنت او د زوخه او د خدای او رسول خبرې کې وې دا شی ملامت کوم چې ما سره بیا جواب نه وې راته وې ته دې نه نه خبر او لګي پاره کې خبرې کې يجادل في الله ده خدای مبارک باش کی بغیر علم او د دین نه خبر جه ها د ګړې او د بيزي سفرق ده او د غوا او د بيخ سفرق ده نو لخ خلق کټ تخکت بر ځان ته ګور خپل حیثیت ته ګور دغه مطابق خبرې کوا بغیر علم بغیر د صحیح علم نه د خدای مبارک باشونه کوي ولا هدن او بغیر د صحیح هدایت نه د مخکره د چا په خلکو سره خبرې ور سره نه حواله ور سره نه ولا کتاب منیر او نو سره د الله تعالی له طرف نه داسې کتابي چې هغه حق روحانه کوي نو سړی چې علم سړی چې د خدای په باره کې بحث کوي نو یا خو هغه سره به علمي د تیرو اسلافو د دې موضوع د دې موضوع علم د الهیاتو په دې خبرو خو به پوهیږي کنه چې دې لپاره څومره پویا پکار ده او کوم ځای پورې ته بحث کولی شي او کوم ځای نه خو ته بحث نشي کولی او یا بدل د پوه خلکو چې چا په دې موضوع د مخکې نه ریسرچونه او تحقیقونه او بحثونه کړي دي نو د هغې نه به خبرې او یا بر د سره د الله تعالی له طرف نه څه کتاب وي نو چې دا نشته دی نو د دې بحث دپاره خو ذرایع دا دي او دا ذرایع تاسو رشته نه نو بیا څنګه بحث کړه و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله چې کله دې ته وویلی شي تابعداري وکړئ د هغه څه چې الله راولېږه مطلب یې دا دی چې د علم خو سره نشته نو چې علم نشته نو بیا به تقلید کې ظاهره خبره دوه خبرې دي نو یا خو به تا سره خپل علم وي نو دغه علم په بنیاد باندې به ته لارې نه یا دا چې علم در سره نشته خو چې علم والله پسې به روان وي نو اتبعو ما نو دا دواړه طریقې ورته وویل هغه خبره نشته نو دا بله خبره خپله کړه و اذا قیل لهم او چې کله دې ته وویلی شي د هر چا له طرف نه چې ورته وویلی شي اتبعوا ما انزل الله چې اتباع وکړي ورپسې شي په هغه څه چې الله راولېږو نو قالو دی وایي بل داسې نه ده نتبع ما وجدنا علی آبانا مونږ تابعداري کوو د هغه څه چې مونږ دي مونږ په هغې باندې خپل پلاران ګورئ پخوا به خلکو دا وي چې مونږ د اسلام دا خبره ځکه نه منو چې زما پلار نیکه به داسې نه وی او دا ته بلې بلې خبرې کې اوس ورته وایي چې نه ډاروین دا ویلي دي نو هغه هم د پلار دی که نه ډاروین نه پلار جوړ کړی دی وش وی چې فلان کی دا خبره کړې ده فلان کی دا خبره کړې ده ګولټه دا خبره کړې ده نټه دا خبره کړې ده حاجی نو دا فلسفران ده مغرب دا فلسفران ده ته دا شخکاری لکه ته دا چرته کی حاجی هیګل دا ویلی دي مارکس دا ویلی دي نو دا رد پلاران دی وسو بل دا سن دا نتبع ما وجدنا علیه آبانا مونږ تابعداري کوو دا غسه چې مونږ تیری مونږ پای باندې خپل پلاران او مشران پلارونه نیکونه اولو کان الشیطان یدعوهم الى عذاب السعیر آیا دی بر دی پلار او د نیکونو دا منی اگر چې شیطان دی دعوت ورکی عذاب د ګرم اور ته مطلب دا چې که پلار د دوزخ ته ځینو ته به سره دوزخ ته ځي نو دا غوسه طریقه نه ده چې ته وایې چې زما پلار او نیکه دوزخ ته روان دي زه سره دوزخ ته ځم زه طالب علمې زمانه کې بالکل هغه وخت کې شپږم اووم کې اووم کې مې سکول پرېښو د مدرسې ته لاړم نو هغه مدرسه کې بیا چوټي وشوه بیا بلې مدرسې ته لاړم نو هلته کې یو طالب علم نو د هغه یو استاد په اشارو کې به خبره کوم نو هغه به ما ته د هغه خپل استاد د تابعدارۍ دعوت راکوه ما مولانا مودودي داسې ډېر کتلی نه خو دومره خبر وم چې لوی عالم دی نور دومره مطالعه نه وکړې په هغه وخت کې دومره پوهېدوم نه نو بیا دی ما سره بحث کوي نو ما ته وایي چې که زما دا استاد جهنم ته ځي نو زه خو ورسره ځم نو که مولانا مودودي جهنم ته ځي نو ته ورسره ځي ما وایي نه ما زه خدای والم جهنم ته چا سره ځم چې پلار مې د جهنم ته ځم ورسره نه ځم چې نیکه مې ځم ورسره نه ځم هېچا سره نه ځم جهنم ته جهنم د تلو ځای دی وای نه بیا ته خو د خپل مولانا مودودي ملګری نه یې په سم او زه د خپل استاد صحیح ملګری یم ځکه چې که هغه دوزخ ته ځم زه ورسره ځم نه ما ورته وایي چې دا خو ملګر دغه ملګرتیا خو د خدای پاک ما له چا هم راندي دا ملګرتیا خو مې نه ده منلې دا ځکه چې استاد د هغه په دې شاګردان په دماغو کې خپل بوتي خودي شاګردان الله طرف ته نه رابلي دین او اسلام طرف ته نه رابلي کني داغه په دماغو کې بل خبره نه وي خود ته ټول مرکم شاګرد ناست نو هغه د په دماغو کې خپل بوتي خودي نو څه هغه وایي چې کده دوزخ ته ځو سره ځم او کده داغه په دماغو کې اسلام خبره کې نه ولي وي د الله او رسول خبره کې نه بیا هغه دا خبره نه وایي کړي نو مولانا مودودي هم ته اسلام خبره کړي نو دا خبره څه کنه کوم هیڅ وکي نه کوي
چې کله ما استاد او ما پیر او ما امیر جهنم ته ځو او سره زم ولی زم سره پیر او استاد خلق د دې لپاره کینی چې جهنم نه بچ شي نه چې لاش نو څه ګټه وکړه بیا دا مطلب شو و من یسلم وجهه الى الله او څوک چې وسپاري خپل ځان الله تا وسپاري سرندر کی اسلام څه ته وایي خدا کا سبمیشن ته وایي د غزان حواله کول ته وایي دا سرندر کېدو ته د خپل اختیار نه د صبردار کېدو ته وایي و من یسلم وجهه او هغه څوک چې خپل ځان وسپاري د صبردار کی خپل ځان د خپل اختیاراتو نه لاس پسر شي چا ته ځان وسپاري الى الله الله تعالی ته او هو محسن خو په دې شرط چې دی ښه عمل کوونکی می یوازې دا نه چې وایي چې ما خدای ته ځان سپارلی دی او ټک کار نه کوي په ډډه اوړي نه حرامو ته حرام وایي او نه فرضو ته فرض وایي نو داسې خو نه دی که نه وهو محسن چې دی ښه عمل کوونکی نو فقد استمسک بالعروة الوثقی د را ټینګه کړه مضبوطه غړی عروه دا د کوزې دا غړی نه دې ته وایي عروه مړی د لاس نه ته نیسي نو چې داسې د سسته پسته نیولې نو ټس ښکته به پریوځي یا پخوانی خو به د خاورو نه جوړوې ماتې به شوې نه داسې نه دا کلکه ونیسه څه شی چې نیسي نو هغه کلک نیسي هغه هینډل چې نیسي کلک ونیسه چې را پریوځي نه نو دا کما کړی چې تا د توحید ونیوله نو دا چې تا نه پرېښودي دا شلیږي نه دا ماتېږي نه هغه ته یې پرېږدی نو جدا خبره ده وإلى الله عاقبة الأمور وصرف الله تدي انجام دوا د طول کارونو مطلب دا دی چې پلار او نیکه به دم الله لذي او تب مل الله تعالی المخ لذي نو هغه پلار او نیکه لدم په کار ده چې هغه دغه کړي راټینګ کی او کاغه راټینګ یو کني راټینګ ته خو راټینګ کا ومن كفر او سوک چې کفر وکي نو فلا يحزنك كفره غم جن دنه کی تعالی لره دغه کفر پیغمبر خو به غم جن کیدو کنه او هر مسلمان چې هغه داعی نو هغه د بل سړي په گمراهۍ باندې خپه کیږي چې دی ولې گمراه دی نو الله تعالی وایي دا هدف پورې دی او هدف پورې خو ټیک ده خو داسې نه چې لعلک باخع نفسک چې ټول عمر د هغه په غم کې ځان ویلي کې داسې مه کوه او دا مطلب نه دی چې هغه کوم سازشونه کوي د هغې جواب مه کوه یا د هغې نه ځان بخبروه نه په دې مه خفه کیږه چې دا دوزخ له روان دی نو روان دی چې په خپله خوښه روان دی نو ځیدي نو ومن كفر فلا يحزنك كفره وسوق كفر كينو غم جندنه كي تا در دا كفر الينا مرجعهم ما طرف تر دي طول وا پسدا فننبئهم بما عملون من بدي خبر کو ددي دا ملنا چدي سکول ان الله عليم بذات الصدور بشك الله تعالى پوي دي پاغه سچ پسينو کي دي بذات الصدور يعني بما في الصدور عین سینو کې دنه چې کوم رازونه پټ پراته دي دا غین الله تعالی خبر ده نمتهم قلیلا مونږ به دې له فایده ورکو مزه ولا ورکو لګي په دې دنیا کې ثم نسترهم بیا به راکاګو مجبور به کورا به کاګو راکاګي او سره هغه څوک چې هغه خپل خو خن راځي نو دې ذکر راکاګي اضطرارم دغه ته وایي اضطرار مجبور کېدل او سره خپل خو یو کار نه کوي خو مستور شي مجبور شي ثم نضطرهم بیا به راکاگو الى عذاب غلیظ سخت عذاب تا غلیظ په دې اردو کې غلیظ ګنده ته وای هاجي د عربی ژبه او د اردو ژبه فرق دا دی ګوره په عربی ژبه کې عذاب غلیظ سخت عذاب ډیر کلک او ډیر مضبوط دا سي عذاب چې هغه د برداشت نه باري او په اردو کې چې به غلیظ نو غلیظ او غلاظت معنا ګندګي نو خلکو ولدا تعویل کړی دی چې چونکې هلته به دینه مینې سبې بهیږي او ګند من به تي وځي نو ځکه هغه ګنده عذاب شو ولئن سألتهم او که تر دې خلکو نه تپوس وکې من خلق السماوات والارض دغه هغه داسې دلایل دي چې هغه خصم او دشمن مني او دا بار بار دا تپوس در خلکو نه ځکه کوي چې خالق الله منی نو دا څنګه کېدای شي چې خالق یوی او مالک دی بیا بولي خالق دی یوی او حاکم دی بیا بولي پیدایش دی یو کار دی یو چا کړی یو خبره دی د بل چا منلې کی دا څنګه نشي کېدای یسو خالق دی مګه مالک دی او یسو مالک دی نو مګه حاکم دی ولا ان سالتهم او کتر دی خلکو نه تپوس وکي من خلق السماوات والارض چې چا پیدا کړ اسمانو نو زمکا لا یقولن الله نو دی بخامخا وې چې دا خو الله پیدا کړو قل الحمد لله نو وای چې شکر دی الله لرا چې تاسو یو خبره خو زده کړه غو بنیاد هم اومه نه کنه چې بنیاد هم مونږ نه عجیب خبره دار چې بیا د عقل نه کار نه لې او د علم نه کار نه لې چې ورپسې پرې بنیاد صاحب ادم ده چې خالق الله دی نو مالک ولی بل شوک دی
نو دا زکه وېس نه منی چې بل اکثرهم لا علمون بلکې اکثر د دین نه پويږي پدیم نه پويږي چې څه منما او څه نه منما ځینې سره کله داسې باس کوي مناظره تا سره کوي خو نه په خپل خبره پويږي او نه چې ته او تاسو نه پاږي پويږي خو لګیاي نو څه وینو لله ما في السماوات والارض ده الله تعالى دي ملكا وخلقا وعبيدا طول ده الله تعالى مملوك دي طول ده الله تعالى مخلوق دي طول ده الله تعالى غلامان دي سوكو ما هغسو في السماوات جي پده برا اسمانون كده والارض جي پده ازمغا كده ان الله والغني الحميد بشك الله تعالى بحاجت ده در دي ده پار الله خبل غلامان كده دي ده خده سكارونه ده اغا پي كي لكا پخواب باچايانو نوابانو او رئيسانو پخلقو ماني بگار كو ولګه بیګار لراوزه بیګار بیګار معنا دا چې ډوډۍ به کور اخري تنخواه به نالي دیاري به نالي هو کار به کوي نو دا بیګار نو الله تعالی پتا څه کارونه نه کوي چې مال سه بیګار وکا الله تعالی الغنی هغه به حاجت ده د چاته حاجت نشته د چا بندګې ته حاجت نشته دې بندګې کې ستا فائدہ ده او الحمید په خپل ذات کې د صفت لایق دی که څوک صفت کوي ام او کني کوي ام فاغه د صفت لایق دی او شمره د الله تعالی خدای لوی ده هانجی دا بار بار د خدای د لوی خدای خبرې کیږي نو الله تعالی دا یو مثال بیانې ولو ان ما فی الارض من شجره اقلام او کچرت اغا ونه چې په دې سمکه کې دا ټول قلمونه شي د یو ونه نه بسو قلمونه جوړیږي ستا په خیال او بیا دا ونه چې کوم پاره وټو وټو څنګهلونه کی ها شاونو کلونو والا ونه دا یو ونه نه بسو قلمونه جوړیږي چې صلی الله سو پینځل له سوشل بشونه ته جوړیږي شاتیرونه ته جوړیږي نو قلمونه به تسونه جوړیږي ولو انما فی الارض من شجره نو پسمکه کې چې سمره ونی دی کچر تر دینه اقلام دا قلم نشی اول بحر او دا سمندر نو دا پکې پټو وای چې دا پکې صحیح شی او دا وات شی او یمده په دې پسې زیات شی من بعده د دې یو سمندر نا سبات ابحر نو سمندرونه نور دا دنیا کې چې سمره وبدي 75-76% لګبګ وبدي چې په خوابه او تر ربعه مسکون وي یعنی دا د اوسېدو د پاره خدا 1/4 خوښه د ځمکه وچه ده او په دې وجه کې دا د سندونه مندونه چې دا موږ دا سندونه پکې شامل دي دا دریا سینو کابل او باشین او دا جیلم میلم دا پکې شامل دي سمندر یا دي چې حکم بحر هند دی بحیر عرب دی دا سمندر اټلانټیک دی نو دا سمندر ټولی دا وګو او د دې په شانتي وو نور مشي مطلب دا نه چې کاته نور شي نو بیا به ختم شي ستا په ځین کې دا خبر راولې چې ته دې ته وګوره په دې نه بسونه صحیح جوړیږي او د دې نه بسونه قلمونه جوړیږي او دا لګیا یو لیکل کوي نو معنا فدت کلمات الله د الله تعالی علم به ختم نشي د الله تعالی آیاتونه به ختم نشي د الله قدرتونه به ختم نشي د الله تعالی تعریفونه به ختم نشي د الله تعالی قدرتونه به ختم نشي نو دا اول شو لیکل نشي خو چونکه انسان ته وایي چې ته خو چې کوم څه علم در سره یې نو په لیکلو کې راولې چې لیکل یې نشي خو بیا نه یریږي العلم اذا لم يكن في القرطاس زاعو علم چې په کاغذ کې نه خو بس بیا ځای شي او السر اذا جاوز الشفتين شاو راز داغه پورې راز دی چې شونډو نه دن نه چې شونډو نه بارته وځي بیا الله بیا خور شو نو ته چې د علم څه کوم مفهوم دی په ذهن کې دی نو هغه دا دی چې دا په کتاب کې ولیکلی شي د قلم په ذریعه د کاغذ په ذریعه د سیه په ذریعه ولیکلی شي نو که دا دنیا ټوله لګیا وي او دا د الله تعالی دا کلامونه لیکي او د الله تعالی دا قدرتونه لیکي نو دا ټول قلمونه به وسولیږي دا قلمونه به وسولیږي او دا شیانې به وچ شي دا دریابونه به وچ شي وما نفدت کلمات الله دا الله تعالی علم او قدرت او کلمات او علم بن ختمیږي ولی نو ځکه چې دا الله تعالی علم لا محدود دی او دا چې سمندرونه کار سمره شي دي د دې پسې وونه چې په دې پسې وو سره راولي او لکه راولي هغه محدود دی او محدود او لا محدود مقابله نه وي محدود د لا محدود شي احاطه نشي کولای نو دا لا محدود شیزونه دی او دا الله تعالی علم لا محدود دی نو ته څنګه احاطه وکي دین پتا تا ته لګی چې په جنت کې بیا یو پهلو د خوشاله دامي چې هغه لا محدود علوم چې د الله تعالی قدرتونه دي او د یو سړي دلچسپي او جذبات چې په دې کې علم او د دې علم حاصلو ما او دا نو دا حاصله ولا لګیا او اربونه کاله به تیر شي نو مس حاصله وینو او ختمي خو نو
ان الله عزيز حكيم بشك الله تعالى غالب ام ده او حكمت والم ده ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده ندي استاس پیدا کول او نستاس دوبار راجون دي کول مگر پشان دیو انسان دیو انسان ګور د دې دونا اربونو انسانانو ژوند کول او پیدا کول او بیا دوباره را پیدا کول دا شې دی لکه یو تن او دا څنګه یو تن دی د دې معنا دا ده چې څنګه چې په دې ټوله دنیا کې یو سړی وي او هغه یو سړی چې دی همداغه هغه د خدای مخلوق وي نو هغه د الله تعالی چې څنګه متوجه و نو داسې الله تعالی دی یو تن ته داسې متوجه دی د یو تن ته داسې متوجه دی نو الله تعالی د پاره داسې دا چې هغه یو کس ته متوجه شي نو د هغه یو کس ته توجه هغه د بل کس د توجه نه غافله کوي نه ګوره د مخلوق محدودیت دا دی د مخلوق لیمیټیشنز دا دی چې هغه یو ته ګوري نو بیا هغه بل ته نشي کتلی چې په هغه یو کار خپل توجه راوالي نو بیا بل ته نشي وایي د انسان ذهن بسیط دی په یک وخت شل کارونو ته نشي متوجه کېدی چې کوم یو شي ته متوجه شي بل شی ته پاتې شي پرون چې زه راتلم تاسو به مخصوص کړي پرونو کابل شپه ما دا پن الټه هلته میډیکل کول په دې کې نو داسې پروت په دې کاغذ کې نو بیا داسې مې راواغستو همداسې مې کېښول ولې ځکه چې زما سوچ بل طرف ته انسان چې دی هغه یو طرف ته سوچ کولی شي د الله تعالی کمال دا دی خدایي دا ده خدای دی رب دی اچ یو کس ته متوجه دی هغه خبره کوي نو داسې معنا نه ده چې بل ته وایي ته چپ شه زه دا خبره واورم ما نه چې کروڑونه خلک خبرې کوي هر یو خبره اوري او هر یو له جواب ورکوي چې یو ته متوجه چې دا جوړومه دا اوچتومه دا راښکته کومه دا لویومه نو هغه بل نه غافله نه وي چې هغه ته وایي ها دا خبره چې قرآن کوي په سورت الرحمن کې چې سنفرغ لکم ایها الثقلان نو دا هغې معنی دا نه ده زه اوس نوازګار یم دی خو متوجه نه یم دا هغې معنی دا ده چې د دغې خبرې لا وخت نه دی راغلی صبر وکړه د دې لا وخت نه دی راغلی چې کوم وخت مقرر دی په هغه وخت به داسې کوو ما خلقكم ولا بعثكم ندي ستاسو پیدا کول او نستاسو دوباره را ژوند کول الا كنفس واحده مگر د یو تن پشانتی چې یو تن څنګه پیدا کیږي او څنګه را ژوند کیږي ان الله سميع بصير بشک الله تعالی اوریدونکی دی او بصیر خبردار دی الم تر ان الله یولج الليل في النهار ولتنغور چې الله تعالی وردن نکي د شپه په دی ورځ کې نو ورځ غټه شي ویولج النهار فی اللیل او ورنه نباشی دا ورځ په دې شپه کې نو شپه غټه شي وسخر الشمس والقمر او الله تعالی په کار لګولې دي نو ورځ په مې په کار لګولې دي د خدای تابع خو د مخ کې نه دي خو په یو کار لګولې دي کل یجری الی اجل مسمى هر یو روان دی دیو نیټه مقرر پوره د نور د پاره یو مې نیټه ده یو نیټه خو دا خپل مدار دی چې په کال کې پوره کوي په میاش کې پوره کوي په میاش کې یو مدار پوره کوي په کال کې بل پوره کوي په یو موسم کې په کال کې دوه مدارونه به پوره کوي دا چکر دا هغه جدي او یو مدار هغه دی چې هغه ژوند دی نو دا به رواني رواني یو وخت به داسې راشي چې بس اذا الشمس کورت و اذا النجوم انقدرت بیا بیا راغون کی بلکې دا ټول اسمانونه به راغون کی یو منت و سما کتوی سجل للکتب سړی چې دا خپل مکتوبات او دا خپل کاغذونه ماغذونه راغونډی که نه داسې نو داسې به الله تعالی د اسمان ځمکې هم راغونډې وان الله بما تعملون خبير و پدې خبرم ځان پوي کې الم تر ان الله يولج و الم تر ان الله بما تعملون خبير او تنه ګوري چې الله تعالی د تاسو نه عملونو خبردار دی ذلك بان الله دا خبره دا الله تعالی چې دا ورځ او شپه مې پیدا کړی دا او دا بیا ورځ غټي او شپه وړه کوي او شپه غټي او ورځ وړه کوي او دا نور هم په یو کار لګولې شپه مې او دې د پاره مدارونه مقرر کړی دي د پاره لارې مقرر کړی روټس یې ولا مقرر کړی دي نو ذالک دا ټول په دې خبره دلیل دی چې بیان الله هو الحق چې الله تعالی هم دغه الله تعالی حق دی او شرک او کفر او بت پرستی دا باطل دی وانما يدعون من دونه الباطل او هغه څوک چې دی را بلی سوا د الله تعالی نه به حقیقت دی ځکه چې دا کارونه نشي کولای او په خپل مخلوقات دی په خپل مسخر دی وان الله هو العلی الکبیر او الله تعالی ډیر لوی دی د شان په لحاظ سره او د ذات په لحاظ سره او الکبیر ډیر غټ دی نو چې الله تعالی العلی الکبیر دی نو بنده ستا د پاره بیا طریقه دا ده چې د هغه العلی الکبیر په مخ کې ځان بنده وګڼه نو د هغه ته عاجزي وکړه نو دې ته عبادت وایي
دي ده پاره ده العلي الكبير وي كنا چه ده العلي الكبير پا مخي زان غط غط كوا ما زان نرو چتو چتو نيغ نيغ كوا ما ده غب مخي سر كي ده وأن الله هو العلي الكبير والله تعالى ده شان پا لحاظ و ده ذات پا لحاظ و ده صفات پا لحاظ سرا وچتم ده و دير لهم ده نو ده غب وچت ذات ده صفات و ده شان پا لحاظ سرا چه وچت ده نو ده غب مخي زان تت کا ده غب مخي سر كي ده اگر تا دان دا بندگی پا کرخ بانی سر کی علم تر ان الفلک نور دلیلونا علم تر ولی تنگوری ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ چی بیڑے چلی گی دا پس مندر کی دا اللہ تعالی دا نعمت نسرا لیوریکم من آیاته بیشک چتا سوتا اخی لیوریکم چی اخی تاستا اللہ تعالی من آیاته دخپلو نخنا ان فی ذالک لآیات لکل صبار شکور بیشک پا دیکی نخیر دار آگا چاہ دا پارا چی دیر زیاد صبر کون کے او دیر شکر گزاری او دو خبرو تا پاکے سوچ کوا ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ کشتے چلی گی دا اللہ تعالی پا نعمتا نطب ویش نمال نن سبا خو پکی اگا ہواگان با پخوا چلی دی دا ہواگان پا وجب چلی دی اس پکی نعمت تس ضرورت دی نعوذ باللہ اس کو بس ٹیم دے پیٹرول دی پکی او تیل دی پکی او بس پدی چلی گی او کمپاسی ور سر دی او بس روان دی نویچ کے پدی اوبو کی دا دی اوبو دا مزاج اللہ تعالی بدل کی نو دا کشتے با پکی یو من دا پارا بیا پاتی شی دا او پدی اوبو کی اللہ تعالی دا سی مزاج پیدا کر نو چې د دې چې دا باقي نور سره پرې ده باقي تفصيلات پرې ده که یو د دې اوبو د مزاج الله تعالی بدل کی نو د اوبو هغه مزاج چې ده نو بیا به د هغې نه بعد دا کشتۍ په هغې اوبو کې وچلیږي نو دا بنعمت الله او د دې نه علاوه نور نعمتونه موسمونو ته ګوره حالاتو ته ګوره فلما نجاهم او بیا دا چې لکل صبار شکور صبار نو دلتا دا صابر پزے صبار ولی راغے زکر دا وچی دا سفر او دا سمندر دا سفر دیل بے فرق دے دا سمندر پا سفر کی پا لمحا لمحا بتا زان ٹینگے کنی نو بیا بے چی بس ڈوب شو خدا دے خیر کری او شیدہ دے ڈوبی گی دا چی نوے سڑے پر تاسو پا سمندر کی پا سفر چا کری چا با نی کری ما پا کی کری نو سڑے چی وطا اول زل جاس تا وخی جی نو سڑے پا دی پوئی گی جی دا بس کر لگا خوا دے خوا شو نو بیا بس کو ما نو التبا پلم حلم حق زان را ٹنگولی نو صبر با یواز نی صبر با جوڑے گی او بیا چی دیتا گوری چی یا اللہ پاکا چتا ہوارا نشی چرتا دا چرتا دا ڈریوری چی کم دے دا چتا کتا دا مازغ خراب نشی دا چتا با بل بل سر نشی چتا با کہ اچانک چتا سے بل سر نقصان را نشی یا اللہ خیر خدا نو شکر دے چتا سو لمحا خو تیرا شوا نو شکرنا بم دیرو باسی صبر بم ډیر زیات کې مسلسل با ځان به زړه ټینګې دا زړه به دې رپیږي خو ته به خپل ځان ټینګې نو دا لکل ان فی ذلک لآیات بیشک په دې کې مجھے سمندر کې سفر کې کې پاوا سفر کې کې پس مکه سفر کې نو سوچ کوا غور کوا فکر کوا مولانا مودودی رحمه الله ته چاوي ته چې په ګاډي کې زینو ته کتاب نه ګورې نو هغه د خدای د کائنات کتاب دی کنه دا به ګوره کنه ار وقت دا دو پانو کتاب نه دام کتاب دے دا کائنات پدې کې غور کوا فکر نو هغه دا آیتونه یادې ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور و اذا غشیهم موج او چکلا پدې باندې را خور شي چاپا کزلل پشان د وریزو ا نعمتونه وس دادی کنا چې داسې حالات نه یو بالکل عام حالات نه بتروانه خوچ لگا مونے آگا دے کہ وریز بھی نہیں ہو لگا دا بھی نہیں ہو بیا یا آگا دگا ہوئی آگا چکم پائلٹ دا ہوئی آگا جہازران چکمی ملاح چکمی چا آگا ہوئی چی ارہ موسم حراب دے و مخی ندا سے توفان دا روان دے و دا چل لے نو بیا را شکتاو دے گئے بیا دار چا پا مرے کے بیا وہ لاری وہ چی یا چی پا جیاز کے دا سے وہ موسم دیر خراب ہوا مخالف دا وإذا غشيهم موج نوچکلا راشی پدی بانی را خور شی پدی بانی موج چپا یا چپی کز زللی د ورجدو پشانتی دعو اللہ بیا دی زاری کی اللہ تعالی تا مخلصین له الدین خالص کی ان کی اللہ تعالی لرخ پلتا بداری بیا تی نور خدایان یری دا والا والا تی یری بیا تی دا والا والا یری سخت راشی کنا نسڑی نار سیری پدی افغانستان تا اول اول چی مونگ پا سنتریس سی کی لارو مونگ ام تا نو خبر دا سی دی ارسنا نزا مونگ اگا امیر چی ہو دا افغانستان یا مولانا عبدالعزیز ما تا نم یاد دے
نمو شل پندیش کسا گروپو نو آغا ناسا پا یوزے که مونگا تلو پا دے پا دے ننگرہار کیا والا قوا نو آغا دے نمناسا پا دا نی دا سبرتوی دا مارٹر را شوروش بے نو دا گڑی وڈی چلگی دے نو دا موسرا دا مردانی و مرگرے و کشن مرگرے مونگا آغا وقی کشن رو سمشتا نو آغا وی آغا امیر سے توی امیر سے بردیش سنم دے آغا وی چف خبر بکو اغه ځان له اوتار اوتارو کنه او ته د داشې چې را پریوزه او دا شور شور شکه او دا د جډه زوګی د دې شي سنوم دی نو اغه باندې ځان له تادی و چې شپ شپ خبر مې کوه بیا به خاندل وې مری ته پوسو کوې د وې چې شپ ځان له یری مسړی یریږي کړه دعو الله مخلصین له الدین نبی الله تزارے کې او خالص کوون کې الله بیا ته د ماټر نوم مې یری ها د ماټر نوم ته بیا صحیح یری اس بت مت ہوتا نہیں یاد بیا فلما نجاهم الى البر ارکل چمنگ دی اخلاص کلو وچتا را اخلاص کو دی وچتا فقلار را کوشی د دغه نه سمندر نغاړی تراشی نو فمنهم مقتصد نو زینی پکې داسی چې هغه په خپل اعتدال باندې اعتدال د اعتدال مطلب دلته څه دی د اعتدال مطلب اسلام دی اسلام په خبره توحید په خبره قائم لکه څنګه چې هلته اجده کړی و یا معنا دا ده چې دا پاتې دا هلته خو ډېرې چغې والی په هغه د سمندر کې خو دلته بیا دونه ډېرې چغې نه وایي خو ګزاره کوي بیا هم خدای ته چغې وایي خو دونه ډېرې چغې نه وایي لکه په سمندر کې چې څنګه والی مقتصد هلته خو بېواره لګیا او کنه هلته خو بېواره چغې والی خو دلته بیا دونه بېواره نه وایي خو بیا هم چې چغه وایي خدای ته وایي نو دا هم اقتصاد دی هغه اصل حالت خو نه پاتې خو کم از کم دومره یي چې دا خدای نه علاوه بل چاته دا مطلب شو وما يجحد بآياتنا او انکار نکي زم د آیاتنا الا كل خطار مگر هر غدار خطر اقبح الغدر توي خطار په معنا د غدار هم دی خو لیکن اقبح الغدر غدر پر خودو توي غدر پر خودو توي غدیر په عربی ژبه کې ډنډ توي نو عرب ټول شګی دي نو ڈن بہو دا سے تالاب بہو نو سڑے با پدے لارا لارو بل سڑے با بیا دیر مو دا پس پاگا لارا تنو دن بیتا پوسو کو علاقہ تو خواب لانکی گلی تا تلے بے آو جی تلے ما یار جی پدے لارا کی اوبشتا کنیشتا با آو کنا آپ لانکی علاقہ کی اوگر ڈنو نو چی سڑے با بیا دا آگے پتا مر آگے چی ور بیا با وچو نو آگے لے بیا غدیر نم کی خواب دا غدیر وی دا غدار دا دوکا کئی مخی وہ اس نشتا نو دے وجہ نا تالاب تا غدیر وی غدیر خم یا غدیر خم خطارن اقبح الغدر انسان چې کوم د خدای د آیاتونو انکار کوي نو دا غدار یوازې نه ای دا په غدارانو کې رټورو نه بدترین غداری یو د انسان سره دوکا ده یو د خدای سره دوکا ده نو د خدای پرې دی د خدای سره تعلق پرې دی او کفور چې حد درجه نا شکر ای و ما یجحد بآیاتنا الا کل خطار کفور ګور ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور الت صبار شکور او دلت خطار کفور دا مقابله ده دواړو یا ایها الناس اتقوا ربکم انسانانو د خپل رب نو یریږئ د خپل رب د سزا نو یریږئ دا خلق و یره دا خدای پاک نه یره ان یره سزر رو دے خدای پاک خو سچا سره زیاته نه کوي ما یره دا مطلب دی چې دا الله تعالی چې سمره شان دی او تعالی چې سمره اهلیت او صلاحیت در کړه نه ته پدې او یریگا چې ته دا الله تعالی هغه شان او هغه قدر او هغه احترام نشي کوله نه کول غواړي چې نه کول غواړي او نیکه نو پدې او یریگا کنه چې دا الله تعالی په ما باندې سمره حق دی دا ورخه نه ما دا نه کړو ما خود الله تعالی په حق کمه وکو یا حسرت علی ما فرطت فی جنب الله د الله تعالی په حق کمه کول دین او یری ګل خدای در باندې حق ډیر لوی دی نو دا حق ادا کول نو بیا دا وای چې بیا چې نشه ادا کول نو دا احساس خو کنه چې و یری ګل خدای پاک ما نه دی ادا کړی معافی غواړم او د خپل کمزوري اعتراف کوم اتقوا ربكم دخل ربنا ويريگه دسړه تقوا اختیار کې دسړه خدای ته متوجه کې د چا د وینا نه بغیر د الله تعالی په اوامرو باندې عمل کوي او د نواهیو نه ځان ساتي دا تقوا ده وخشو یوما او دا ورځ نه مو یریگه لا یجی والد نو ولده چې بدل بنشي ورکول یو پلار د خپل زوی د طرف نه
ولا مولود او نبا بچه هو جاز ان والده شيئا ده ببدل ورک ان کے خپل پلار نس شي ګور مخ کی در تویلی و چی د مور او پلار د لقمان په نصیحتونو کې دا ویلیو کنه پر منس کې ادخال الهی و چې وصین الانسان به والدی د مور او پلار سکوا خیال کا نو دلته ته دا وجه د مور او پلار دا خیال ساتل پر دنیا کې دی ځکه چې په آخرت کې بیا ملار او پلار د مور خیال نشي بچی د پلار خیال نشي ساتل او پلار د بچی خیال نشي ساتل الته کې بیا اړ یو د بل نه جدای خبره دنیا کې دن نو صاحبهما فی الدنيا معروفه دا په دنیا کې دا څه وخت دی نو په دې کې پلار له پکاره د بچی خیال ساتي او بچی له پکاره د پلار خدمت کوي او احترام کوي او ادب کوي د مور او پلار خدمت کوي خدا چې اره دا تعلق به آخرت کې مينو آخرت کې بګوره نو د دې وجه نه بیا دې بچی ته وایي د پلار په غلطه لار مزه ځکه چې دا پلار باندې بیا الته ای ته بیا څه درکولې نشي او پلار ته وایي دې بچی د پاره تم آرام او مردار مروړه ځکه دنیا کې خبولته آرام مردار روړې خو الته کې بیا کې شتا په نیکې کې څه کمې راغې نو بیا دا بچی تا په نیکې کې دومره تل کدمره چټاکه زور نشي چولای و چې زبزان نه سکوما اما ځان له خپل غمختای دا تعلق د دنیا د هدا پورې دی وخشو یوما او یریږی دا ورځې د ملاقات نه دا ورځې د پیښې نه لا یجزی والد عن ولده چې بدله به نشي ورکولې بچی پلار د خپل بچی نه ولا مولود او نه به بچی هو جاز بدله ورکوونکو والی بدله ورکولو والوی عن والده د خپل پلار طرف نه شیئا معمولی غوندې وم ان وعد الله حق بشك وعد الله تعالى رشتيا رج قیامت برازي فلا تغرنكم الحياه الدنيا ندوک دین کی تاسو در دا موجوده جوان دا موجوده جوان سړی دوک کوي کنه ها جی دا چې دی مارکیټونو ته ورشه او دا زرق برق دکانونه او دا ارشه پکې پراته او دا لګیا او دا دنیا لګیا دا شاپینګ نن سبا یو کلچر جوړ شوی دی یره دی شاپینګ روزانه خلک روان دي شاپینګ لا نو دا اغا حیات الدنیا ده فلا تغرنکم بار دنیا تلار شه دا بلدنگونه گوره دا مختلف قسم زرکونه برکونه گوره ویش پا خبر بانده دا دا چا دا دیو اغا دیو دا دنیا تجارتونه دیو یار جیزا ما پشپیتو ملکونو که تجارت ده وزا ما پاتیاو ملکونو که کاروبار ده او زه پرون فلانکی منتن تتلیم و نن پلانکی وطن تلالم و پرون چین تروانم و نن کوریا تروانیم نو ته به ته داسې ګورې نه نه دا مه کوه فلا تغرنکم الحیات الدنیا نو دوکه دینه کې تاسو سره دا موجوده ژوند ولا یغرنکم بالله الغرور او دوکه دینه کې تاسو سره په الله تعالی باندې دوکه کوونکی څوک دی نو شیطان هم دی انسان هم دی حاجی اره څوک چې تا په خدای دوکه کوي مال هم دی اولاد هم دی دوست هم دی ملګری هم دی کېدای شي استاد هم وي کېدای شي دوست مې کېدای شي بچې مې کېدای شي رور مې کېدای شي گاونډي مې کېدای شي مال مې څه شی چې تاب د خدای له طرف نه د خدای نه غافله کوي نو دا څه شی شو دا غرور دی یو غرور دی کنه غرور نو غرور خو دوکې ته وي یو د اردو غرور دی او یو د عربی غرور دی د عربی کې غرور دوکې ته وي او په پښتو کې او په اردو کې غرور تکبر ته وي نو څوک چې د عربي او د اردو پته وته نه وي نو بیا به په د عربۍ ژبه کې واپس هم هغه غرور په تکبر کې استعمالوي یو عالم دی ډېر لوی عالم دی او ما ورسره ښه تعلق هم دی نو هغه یو کتاب لیکلی کتابونه یې لیکلي دي نو په یو کتاب کې لیکلي عربۍ کې کتاب لیکلی دی چې لا ينبغي الغرور الا لله دا هغه په ذهن کې دا ده چې غرور خو تکبر ته وایي تکبر صرف خدای له ښایي او منځ کې په عربۍ ژبه کې غرور تکبر ته نه وایي نو دوکه خدای له ښایي خو دا مطلب شو دا هغه وجه ده چې تا ته ما ویلې وه چې په عربۍ ژبه کې ده کوم الفاظ دي د هغې جدا معنی دي چې اردو ته بیا راشي بیا معنی جدا یي زما تیسز هم په دې موضوع باندې دي ما په 3000 الفاظو باندې په دې ریسرچ کړی 3000 الفاظو باندې نو داسې نه ده چې ته وایې چې ما له اردو راځي او په اردو کې ډېر شی عربي دی نو زه په عربۍ پوهېږم د کمرو نه به ښکته ودانګې د ګڼنګونو نه به پرېوځې ښکته که دا کار دې وکړه ان وعد الله حق بشكد الله تعالى وعد رشتيا د چ قیامت برازي فلا تغرنكم الحياه الدنيا دوک دین کی تاسو دا موجوده ژوند ولا يغرنكم بالله الغرور او دوک دین کی تاسو په الله تعالی باندې دوک کونکه شیطان انسان مال دنیا ارس ان الله عنده علم الساعه ان وعد الله حق ده الله تعالی وعد رشتیا ده نو بیا یو سوال را پیدا شي یاره ده په مخه ته قیامت برازي او راځي نو ده به کله راځي
نو الله تعالی داغی خبر جواب کینو اصل خدا پدی پینزو سزونو کی خو اصل دا بنیادی خبر دا اولنی دا چه خلقو با پدی اعتراض کرو چه تپ مخد قیامت قیامت ویانو کلا برازی نو اللہ تعالی وجده و اللہ تعالی تپتا دنو پیغمبر تپتا نشتا جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام نتپوسو کلا برازی بیسن چه تا تپت نشتا سماتم نشتا دا صرف اللہ تعالی تپتا دنو هو ورسره دا نور سيزو نو کرل چه قیامت خو دیر الویه خبره دا خو تا سره نزدی نزدی چه کم واقعات کهی را دیم تا تا کلی علم نشتا اسی جزی غنده علم بدر تایی و کلی علم دا دیم تا تا نشتا نو تر قیامت دا تاریخ خبره سنگا که قیامت خو دیر الویه مسئله دا پدید کائناتو که او اغا اللہ تعالی خپل ځان نه بغیر بل چا تا نده خود دلی خودستا د دې ژوند سره نږدې تعلق لرونکي ډېرې خبرې داسې دي چې دا هغه تا ته پته نشته لکه څه لکه وينزل الغيث الله تعالی باران راوري نو باران ته ورول شي یا تا ته پته ده چې کله به باران کیږي دا لکه ته وایې ها تاسو ته پته ده سبا له باران کیږي را روان میاشت کې په کوم تاریخ باران کیږي نشته چا ته پته ها کته هلته وینې په ډېر لرې ځای کې وده پوچت ځای ودرېږي په دوربین کې هغه د ایران د سمندر نه ها د خلیج فارس نه دی خو وریا در رواني نو ته پوښي دا دی خو راځي نو دا چې کوجه یو سره یو ماشوم هم ته ودرېږي چې الګه دا بس اخو ته روان دی که دی خو روان دی او ته دل تخکه ته ناشي او هغه ماشوم مو دا بس هغه پلان کې ته روان دی نو ماشوم هم ته وې چاو روان دی خو ګوري وته کنه نو نور به دې کې سي وينزل الغيث والله تعالى باران راوري ويعلم ما في الارحام او الله تعالى ته پته ده چې په دې رحمونو کې د نسدي یوازې نر او ښځه نه په خوا په زمانه کې بم بعضې داسې تجربې وي چې نر او ښځې به معلومه ولې چې دا لک دی که جنۍ ده وایي شي په خبره چې دا خېټه به دې ښۍ طرف ته ډېره زیاته ورکږوه وایي دا ماشومه ده دا جنۍ ده او چې دې بل طرف ته به ورکږوه وایي دا لک دی چې په دې ګس طرف به درد راته نو یو خبره به یې کوله چې په دې ښۍ طرف به درد راته نو بله خبره دا د ښځو تجربې وي په یو زمانه کې او ستا الټراساؤنډ هم نن غلطې خبرې کوي زما یو شاګرد دی دوبۍ کې دوه ځله وایي دا چل ما سره وشو وی اول راته وی چې ستا به ماشومه وي نو وی ما د جنکو جامې جوړې کړې وې هسپتال ته لاړو وی هغه چې پیدا شو هغه هلک نو وی ما ورته تاسو ورته په الټراساؤنډ کې ویلو چې دا جنې ده وی چې یاره بس رپورټ خو دغه دی نو نو بیا داسې مه وایه چې داسې علمي کلي ده ته معلوم دی خو دا لکه د مذکر او د مؤنث خبره یوازې نه ده ما فی الارحام په دې رحمونو کې دننه څه دي اول ځل نه چې علوق راشي نو سړي پلار ته پته او نه ښځې ته پته چې دا علوق راغلی دی استقرار حمل شوی دی بیا دا پته ورته نه وي چې دا ماشوم دی نو بیا به دا ماشوم چې پوهېږي لویږي دا به روغي دا به ورانی دا به څنګه وي د خوی به څنګه وي دی به مال مفیدي د ما د ګریوان ته به لاس راشي که زما خدمت به کوي د دنیا لپاره به مفیدي که نه وي دنه به څه جوړېږي زه ته ووایه اوس د الټراساؤنډ والا نه تپوس کوي دنه به ډاکټر جوړېږي که انجینیر دنه به مسلمان جوړېږي که کافر دا به څه کوي دا به د پلار دپاره د مور دپاره نو ما خو عام دی که نه ما خو علمي کلي یادومه علمي کلي د الله نه بغیر چاته دی ویعلم ما فی الارحام او الله تعالی ته پته ده د ټول هغه څه چې په دې رحمونو کې دننه دي وما تدري نفس ماذا تکسب غدا او چاته پته نشته چې دی به سبا له څه کوي نو ته خو وایه سبا له خو به زه څه کوم نو ما خو پلانکي دفتر کې ډیوټي ده به کوم کنه نو ما تا ته خو پته نشته چې ته به څه کوې خو ته یو جزي معلومولی شي چې سبا له زه هلته ورشم نو ما دپاره هلته عزت تیار دی که ما دپاره بې عزتي تیاره ده زه به هلته خوشحاله یم که خفه به یم کلاس له زه روان یم خو پر یې کلاس کې چې زه دننه ورشم پر یې کلاس کې به دې وړو ته زه سبق ویم نو ما ته پته نه لګي چې پر یې کلاس کې به زما مزاج زما خوی خبره زه به څنګه زما د خولې نه به صحیح خبره وځي که خطا به وځي زه به صحیح خبره کوم خو به یو شاګرد داسې روانۍ شروع کړي چې زه ورته ګډې وډې ویم او دا غي نبی او مساله جوړه شي دا خو یې نو وما تدري نفس بي اي ارض تموت او اچا ته دا پته نشته لري چې په کوم ځمکه کې بمري یو سړی دی وسو ها یو سړی چې پروت دی په کټنه د پاسه دوه نه دی خو په خپل او ته پته ولګي چې ودا زه دی خو چې دې ګرځي روان دی نو ته څه پته دی زما مرګ کوم ځای دی کله کله یو سړی ته الله تعالی مرګ په یو ځای کې نیکلی او د دې هلته کار پیښ شي احادیثو کې دا خبره راځي جعل له الیها حاجه کله او تعال تمر نکړی نو هلته ولا کار پیښ کینو هیڅ کار نه خو بس خوله پاک ولو کار پیښ کی وی زالته تاسو په حدیثو کې کتلی چې سلیمان علیه السلام په دربار کې ناشتو نو ملک الموت راغی نو یو سړی ته داسې کتل نو سړی ویرید چې ویرید ملک الموت په څه شکل کې خدا سړی ته ویرید
چې او یری د سليمان علیه السلام ته وی چې ماته د هوا ته حکم وکړ چې ما هندستان ته ولي نو هغه وی هندستان ته نو هغه ملک الموت نبی سليمان علیه السلام ته پوښتنه وکړه تا دا سړی ولي و یاره هغه وی ما د ته په ناشنا ناشنا کتل چې یو سات رستو ماته خدای پاک وی چې دونه وخت پس دنه صاحب هندستان کې والا او چې می سړی قتل کته دلته ناشو نو هغه استاد ته ورسو د وی چې مال ته بوزا نو ده په دې خیال کې لاړ ملک الموت نه بخلاص شمه هغه وی هغه مال آلته ورسید وما تدري نفس نو چاته دا پته نشتا به اي ارض تموت چې په کوم ځای کې بمري ان الله عليم خبير بشک الله تعالی عالم او خبردار دې پار سمان علمي کلي الله تعالی ته دې بسم الله الرحمن الرحيم سوره السجده په دې کې سجده راغلی ده د دې سوره زمانہ هغه زمانہ دا چې کله نبی له صلوات والسلام خلکو ته دعوت پیش کو خو هغه شدت په مخالفت کې دومره نه و چې خلکو د پیغمبر د مرگ منسوبې جوړې کړې وي یا د صحابو د مرگ منسوبې جوړې کړې وي نو مقابله روانه ده خبرې هم هغه د توحید او د رسالت او د آخرت هغه خبرې روانې دي او هغه سوال او جواب هم روان دی او قرآن په اشارو کې د دین د غلبې خبر هم په دې صورت کې کوي چې په دې دنیا به را دین یو ځل غالب کېږي خو هغه شدت لا د مخالفینو له طرف نه دی راغلی او سجده ده په دې کې نو ځکه ورته سوره السجده وایي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د الله چې ډیر زیات مهربان او همیشه مهربان دی الرحمن ډیر زیات مهربان دی الرحیم همیشه مهربان دی همیشواله دا په جنت کې او ډیرواله په دنیا کې دی الف لام میم تنزیل الکتاب ادارا لیکل شوی کتاب دی لارې بفی پدې کې شک نشتا من رب العالمین جدا د رب العالمین له طرف نه دی پدې کې شک نشتا اوس دا شک پکې ولې نشتا شک خو پکې خلک کوي وای دا شک د پدې مزغو کې دی پدې کې نشتا دلته څه وجه نه ده کدی کې د سوچ کړه وای نو دې کې د شک د کولو څه وجه نه و خو د خپل دماغو کې سروانه دی نو ځکه د شک شک خبرې کوي د شک منشأ دلته نه ده د شک منشأ د مزغو کې ده ام یقولون افتراه ولدا خلق وجد پیغمبر دا قران رضا نه جوړ کو بل دا سندا هو الحق من ربک دا حق به استاد رب طرفنا او صدا پار راغله ته نو در قومن دې دا پار شته او یره هغه خلق ما اتاهم من نذیر من قبلک چې نه در غل دې ته یره اونکه نه در غل دې ته یره اونکه من قبلک استانه مخیل علهم یهتدون دې دا پار چې دا خلق لار بیا مومی نه یره اونکه خراغله دې نشان قرآن وی جماعتهم من نذیر مطلب ادارہ جو ډیر ډیر زمانہ وشوا علی فترة من الرسل دور ډیر زیات تیر شو تقریبا 2000 کال خوا وشا د حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نه بعد په عربو کې پیغمبر نه دی راغله اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ابراهیم علیہ السلام او صالح علیہ السلام او هود علیہ السلام په عربو کې راغلی خو ابراهیم علیہ السلام ډیر مخکی خو هغه زمانہ قبل تاریخ چې وتوی خو پاغي کې شعیب علیہ الصلوۃ والسلام د ابراهیم علیہ السلام په اولاد کې ده خود شعیب علیہ الصلوۃ والسلام دراتلو اوم د نبی علیہ السلام او د شعیب علیہ السلام په زمانہ کې تقریبا 2000 کال خو شا فرق ده په دې زمانہ کې د پیغمبر نه راغله په عربو کې البته نیکان صالحان خلق وو دا شی خلق وو چې هغه اصحاب د فطرت سلیمه وو د خپل سلیم فطرت په بنیاد باندې خلکو ته ویج توحید خپل کې د الله تعالی عبادت کوي بندگی کوي بت پرستی م کوي د الله نه علاوه د بل چا په نوم ذبح م کوي د الله نه علاوه بل چا ته آوازونه م کوي دا شی قسم خبرې به خلکو کولې او دا بشمیر خلق مختلف وزینو کې بداش خلقو حاجی زید ابن عمرو ابن نفیل مشهور سړی دی دا عبد الله ابن جحش دا شدا ورقه بن نوفل دا قسم خلکو ردی ته یو درزن نه زیات خلک تشمار لشی چې دا اصحاب د فطرت سلیمه و زید ابن عمرو ابن نوفل دا چې کوم دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ تر کې ده خبره باندې پوښوي دا سعید ابن زید چې دا په عشره مبشره و کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ تر زویره او خیم ده یک شو په باندې خور واده ده چې ورکر ته لري او هغه کړه قران دسته کېده د پلار چې و زید نو هغه به دا خبره کوله دا هغه شیرونه نقل شوی دي عربا واحدا ام الف ربي ادين اذا تقسمت الامور چې دا چې خپل اختیار شنو د یو رب بندگی بکوم که د ډیرو ربونو بندگی بکوم حاجی ترکت اللات والعزى جميعا لات وعزى می ټول پرې خو دي کذالک يفعل الرجل البصير چې دا چا عقلی غمداسي کوي
ولا هبلن ادين وكان ربا ده هبل بادشاه خدایم نمنم داغه بندگیم نکوم او حالن گدت خلق رب وی لنا فی الدهر اذ حلم یسیرو چکل ده چا عقل کمو وسوچ نو خلق باغه رب وی ذو رب نو ترکت اللات والعزا جميعا لا تعزا مټول پر خو دی نو داب دلت بخلقو ده دې ده بمخه بخلقو دا لبیک لا شریک لک الا شریکن به ده وی ګور دا موای کنا دا موای دا غلط کار کوي تاسو کنا چا به الله په بغیر د بل چا د لات او د منات په نوم باندې ذبح کوله د به ګور دا مکه ویله خدای روح به الله تعالی چول دي دا تاسو کوي تاسو چا چې بوله دعوت ورکو وی چې د مونږه ډوډۍ وخوره نو د به توی چې نه نو ډوډۍ خو بخورما خو ته چې ساروی لاله نو چا په نوم به لاله نکود الله په نوم لاله خو بیا خورم او کود الله نه بغیر د بل چا په نوم لاله زی بیا نه خورم نو خلکو براگیر کو او دی مکینه خلکو والے دی وشته دی شړې لري دی مکینه ورته څه خبرې کې غړې وړې و داس خلک به وو پیغمبران نه وو فطرت سلیم الا من جاء بقلب سلیم دا قلب سلیم ولا خلکو داس ورقه بیر نه وفلو داس نور خلکو ما آتاهم من نذير من قبل كشن ذرا غله ديتا يو يرون کے ستان مخ کی مطلب دا ډیر زمانہ ډیر زمانہ الله الذي خلق السماوات والارض الله تعالی اغذات دے الله تعالی اغه خدے دے چې پیدا کړی دے اسمانونو او زمکه او ما بینهما او سچ په دې منځ کې په سته ایام پشپګو زمانو کې پشپګو دورونو کې ذکر دې اسمکه او اسمان پیدا کوو خو نور اوس په مې نو کنه جنون نور د نور د حرکت د وجه نه او د زمکه د حرکت او د دې تناسب د وجه نه پیدا کیږي دا وخت پیدا کیږي نو چې دا ونه نو وخت کم شه دا وختونه خو نو کنه دا وختونه خو له را پیدا شو دا نظام روان شو نو د ایامونو مراد دغه یم نه دی اصل کې یوم شتوي نو د یوم درې معنی دي یوم دور ته وای لکه دلته دی مطلب دور دی یو زمانہ قیامت تم یوم ویل شوی نو قیامت بدا سی ورس خونی لګر دی 24 غنټې خو بلې چې شپه بم پکې او سار او مسپخین بم پکې دا څه خبر نه نو یوم دور ته وای یوم شرعی ورځ تم وای لکه دا روزه چې پکې مونږ نیسو چې سبا را وخیږي نو دا غینه واړه د ماخامه پورې دیتا دا شرعی یوم دی یو لغوی یوم دی په لغت کې ورسته وای چې نور روخی جنو بس وینر شو جنور نه راخته مړ وای په دا وای دا نور دره خاتون دا نور د پریوتو پوری دا عرفی یوم دی لغوی یوم دی دا سبا د خاتون والا دا نور د پریوتو پوری دا شرعی یوم دی ٹھیک شو بخا او یو یوم دا دی دام لغوی یوم دی دوا فی ستت ایام پشپگو دوارونو کی پشپگو زمانو کی ثم استوى على العرش بیا برابر دے پا عرش سنگ دا اللہ تعالی شان دے استوى على العرش پا عرش بانے برابر دے نگورا استوى بوے دا استوى او دا استولا فرق دے تے استولا پا معنی کی وے لے شی استوى خپل معنی دا اصل پا دے قسم الفاظو کی دا یو دا سی لفظ دې کنه چې په دې کې د دنیا ډېر بلبل طرف ته تللی ده اصولا خبره دا ده چې دا الفاظ چې کوم دي یو خو دا الفاظ د انسانانو په خپل منځ کې د تعلق د پاره دي دا قران چې په کوم لغت کې خبره کوي خدا د انسانانو لغت دی کنه دا جوړ شوی دی د انسانانو په خپل منځ کې د پویولو د پاره یا د اظهار ما فی الضمیر د پاره دا د دې د پاره نه جوړ شوی چې د غیب چې کوم معاملات دي چې هغه په کې خلکو ته ځکه چې هغه د خلکو زیره بحث نه دي نو یو دا چې د دې آیتونو نه چې کوم په دې کې کوم الفاظ دي نو دې الفاظ او معنا به داسې نه کوي چې دې نه مطلب هغه مطلب والی چې کوم ستا په ذهن کې دی لکه استوا معنا دا چې یو سړی کینی نو څنګه کینی په ممبر سړی څنګه کینی په کرسی څنګه کینی په کټ کې څنګه کینی په ځمکه څنګه کینی نو داسې کېناستل خو دې نه مراد نه دي ځکه داسې کېناستل ستا په ذهن کې ولی دي ځکه ته چې انسان ته ګوري او غدا شي کینی او د انسان او د خدای په منځ کې خدای لوی فرق دی خدای خالق دی او مالک دی رب دی او انسان مخلوق دی نو ته غایب یا نه لیدل شوی په هغه چا مقیاس کې و چې کوم ته لیدل دی قیاس الغایب علی الشاهد باطل یو مطلب دا شو دیمه مطلب دا دی چې استوا علی العرش الله تعالی په عرش باندې برابر دی نو د دې استوا کیفیت من ګوره د الله تعالی چې کوم صفات دي دا صفات کې یو صفت یو قسم صفات داسې دي د صفات ډېر مفاهیم دي
صفات مطلب سره ده الله تعالی مون تخپل تعارف په صفات ولي کوي نو پدې کې یو وجه دا ده نور په ګډيري وجوهات دي هو یو وجه پکې دا ده چې الله تعالی مون تدا خي چې تاسو د الله تعالی عظمت او لوی په دماغ کې صرف دومره خبر استازین دي کې چې الله تعالی ډېر لوی دی د الله تعالی شان ډېر زیات اوچت دی دا نه چې ستاسو په دماغ کې اره خبره راشي ستاسو دماغ کې اره خبره نه راځي د استواء علی العرش خبره ستاسو په دماغ ولي ځکه چې عرش مخلوق دی عرش مخلوق دی یو وخت دا چې وجه عرش نو او د استواء دا مطلب دی چې لکه ته وایې چې یو انسان په بل د یو شیز د پاره څنګه په کرسی باندې څنګه کینی نو ګوره قرآن دا عرش خبرم کوي او قرآن د کرسی خبرم کوي تاسو به خبره پوهیږئ که نه قرآن د عرش خبرم کوي او قرآن د کرسی خبرم کوي نو آیا دا وایې چې په کرسی باندې ناست دی که کرسی نه ده په کرسی باندې استوا شته که نشته دا ځکه تاسو ته ویم دا ما د یو صاحب سره بحث کوو که نه نو بیا هغه نه مې دا تپوسونه وکړو هغه د استوا عرش مان دم دا مطلب کوي ولاسو څنګه چې دا کوم خلکو ته منسوبه ده امام ابن تیمیه رحمه الله هم په دې کې بعضې داسې خبرې کړې دي دا مناسب نه دي امام ابن تیمیه ډېر لوی سړی دی خو صفات چې کوم دي دا صفات دا د غیبو سره تعلق ساتي کدي زه تانه تپوس کوم چې د الله تعالی عرش هم دی او د الله تعالی کرسی هم ده وسع کرسیه السماوات والارض نو استوا علی العرش دی خو که زه داسې ویم چې استوا علی الکرسی نو دا به ټکي کې غلط وي نو بیا د کرسی څه معنا شو کرسی خو هم د کېناستو دپاره څنګه چې عرش د کېناستو دپاره دی دې معنا دا ده چې په دې موږ نه پوهېږو چې نه پوهېږو نو دومره به وایو چې استوا علی العرش الله تعالی په عرش باندې مستوي دی برابر دی اوس څنګه دی خو د کیفیت موږ ته پته نشته بس زموږ په دې عقیده ده چې الله تعالی چې په دې کوم مراد دی دا ټیک دی بس اخوا پکې مونږ زموږ عقل پکې زموږ عقل دومره دی نه چې مونږ په دې خبره پوه شو دا مطلب شو ها دا خبره ده چې الله تعالی ته د علو نسبت کوا د علو د براوالي نسبت کوا دا ټیک ده د براوالي نسبت الله تعالی ته کوا ځکه چې الله تعالی العلی الکبیر دی ته دا ویلې چې الله تعالی العلی الکبیر دی ها جی هغه ماشوم راغلی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو واقعیا وا سړی ولې سپیړه ورکړی و نبی علیہ السلام یې دا مال راولا چې راولا نو هغه نه تپوس کوي اين الله الله تعالی کوم دی نو هغه دا شکرو نو الله تعالی ته د علو نسبت کوا خدا مطلب یې نه چې الله تعالی په یو ځای کې محدود دی اوس قران بل ځای کې وی هو معکم اينما کنتم چې تاسو کوم ځای کې یې نو الله تعالی در سره دی نو ته چې تعویل کې نو پاغه کې تعویل کې او په دې کې تعویل نکوم نو آیت خو هم نه او آیت دام ده نو په یو کې تعویل نکوم هو معکم منم او په مطلب پوره نه پويګم په دې پويګم چې زمانه خبر ده په دې پويګم چې زما تدرک نډیر زیات نږدې ده په دې پويګم چې بصیر ده علیم بذات الصدور ده په دې پويګم په دې مې عقیده ده خدا وهو معكم اصل معنا سدا او د استوا على العرش سم معنا دا او في السماء اله وفي الارض اله وهو الله في السماوات وفي الارض دا دې سم معنا دا بس دا په خپل ځای مده غشانه هم دا سی وایا چې دا څنګه دی ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع نشته استاس لپاره سوا د الله تعالی نه من ولي سو دوس ولا شفيع او سفارشي کله یا دوس پکاریږي او کله سفارشي پکاریږي نو دا نشته د الله تعالی په دربار کې نسوک داسې دوستی چلیږي او نه داسې بی اختیار سفارش چلیږي سفارش هم د الله تعالی په اجازه دي افلا تذکرون آیات اسو نصیحت نه قبلوي یدبر الامر من السماء الى الارض الله تعالی انتظام کوي د خپل حکم د خپل احکامو یا د دې کائناتو انتظامو یدبر الامر انتظام د کائناتو کوي الله تعالی من السماء الى الارض د اسمان نه د ځمکې پورې د بر نه د ښکته پورې دا ټول انتظامات الله تعالی په خپل کوي ثم يعرج اليه بیا خیجی الله تعالی ته خبر او رپورٹ او روداد د دې احکاماتو فی یوم پا ورز کی کار مقدارو الف سنت مما تعدون چه داغی مقدار او مسافت او اگدوال زر کالا دے اغا زر کالا چه تاسو کم زر کالا شمارے مطلب دارے چه دا اللہ تعالی سر یو ورز او استاسو سر زر کالا دا دی آیت سے مطلب دے دا دی آیت صحیح مطلب خدا دے چه عبداللہ ابن عباس سنگا ویلے دے رضی اللہ عنہما اغا وی چه دا دو ورزی دی اللہ تعالیٰ پا دی قرآن کی ذکر کر دی یوی ورزی تیوی زر کالا دا و بری تیوی پنزوز زر کالا دا سم یارجو الیه فی یوم
كان مقداره 50,000 سنة. هذي نبنزوز زركالين بيلدا وزركالين بيلدا ده دو ورزي دي بس بدي مون نبويه أو شيء خبر أمدارة كم ممكن نبويه. بعد شو بل تأويله نتأويله ندودي. يو تأويل داده كي الله تعالى زركالو منسوبة ملايكو تاوالا كي. زركالو منسوبة ملايكو تاوالا كي. چدا د 1000 سال منسوبه ده دی مطابق به د 1000 سال پس مکه کی تیریږي. یو مطلب دا شو. دوی مطلب دا ده چې اصل مطلب په دې چې دا خلق وای چې تا چې وی چې دا قیامت برازي او رازي نو دا به کله رازي تا خو ډیره ورځې وي نو الله تعالی وای دا ولا ورځم نه تیر شوی دا ته چې ما وی چې قیامت برازي زه کته ستا ورځ او زما په ورځ کې فرق ده. زما ورځ زر کاله ده او ستا ورځ دغه ده ته وته څنګه ورځ وي نو دا خلا یو ورځ نه شوی او ته ما ته وی چې کله به راځي خو ما تا ته وی چې راځي به کنه. یو خبره تا ته ما بله ورځ هم کړې وه هغه څه ده هغه دا ده چې په دې موجوده دنیا کې چې دا څومره کائنات دي او په دې کې دا کومې سیارې دي نو زموږ په دې ځمکه کې ورځ او شپه دور چې بدلېږي په 24 ګنټې کې بدلېږي. داسې سیارې دي چې په هغې کې بدلېږي نو هغې کې 800 ګنټې راځي. داسې سیارې دي چې هغې کې د 5000 نه زیاتې ګنټې لګي. اوس الله تعالی په کوم حساب باندې دا وایي نو دا موږ ته پته نه لګي ځکه چې دا خو د دې اسمان نه ښکته داسې سیارې دي چې په هغې کې شپه ورځې حساب د 5000 ګنټو نه زیات دی. نو چې د دې اسمان نه بره څه دي په هغې کې د دې شپه ورځې دا حساب چې دی هغه به څونه ګنټې نو دا الله تعالی نه بغیر بل چاته علم نشته. نو دا خبره صحیح ده چې عبدالله ابن عباس کومه کړې ده چې دا دوه ورځې دي او د دې په حقیقت سوا د الله نه بل څوک نه پوهېږي. او بظاهر دا معلومیږي چې خلکو ته وایي چې جلدي مه کوئ ډېر زیاتې تادي مه کوئ. تاسو ته ما وایي چې قیامت به راځي نو د الله تعالی ورځ ډېره اوږده ده ته ورته زر کاله وایي خو خدای ورته ورځ وایي. مولانا شاه عبدالعزیز رحمه الله متعلق یو قصه راځي حاجي هسې د پویولو دپاره. شاه عبدالعزیز رحمه الله تاسو پیژنئ مشهور شاه صاحب دایره خبره چې د هغه داسې زوی دی چې هغه واقعه دا ده چې هغه له یو کس راغی او په ډهلي کې و ولی یو کس راغی خپله کیسه ورته وکړه. هغه کیسه مختصره داسې ده چې ما یو زنانه له پیسې قرض ورکړې وې. بیا هغه ډېره ښه زنانه وه ډېره پاکه ښځه وه هغې ماله څه وخت پس هغه پیسې واپس راکړې او په دویمه یا په درېمه ورځ باندې یا په هغه ورځ باندې خو به لږ وخت هغه ښځه مړه شو زه جنازې له لاړم. بیا مې سوچ وکړ دا خو ډېره پاکه ښځه وه نو زه د هغې په قبر کې مې هم کار شروع کړو. نو په قبر کې زمان هغه بټوه پرېوته چې کور ته راغلم سوچ مې وکړو چې پیسې څه شوې پیسې خو ما سره په جیب کې وي او هو دا خو په قبر کې چې ما کار کوو نو په قبر کې رانه پرېوتې. نو زه لاړم هغه قبر ته او هغه مې وکنسته یوازې تکړه سړی د شپې ورلم او قبر ته مې خبرې وکنستلې او چې خپله بټوه ته راوالم بټوه خو رانه په ځای پاتې شوه خو چې قبر ته کې منستل وکړو چې قبر ته به ننوتم قبر خو کلاو ځای دی لویه دنیا ده پکې چې ګورم نو لرې پورې هر څه ښکاري نو لویه دنیا ده رڼا ده. بس هغه طرف ته روان شوم دې قبلې طرف ته چې دې قبلې طرف ته روان شوم تلم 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 لر لینا یو چمن مې ولیدو یو بنگله مې ولیده او ډېر مزیدار ځای دی. بس ورلم به هغه بنگله ورننوتم چې به بنگله ورننوتم هغه ځنه هغه ځنانه راووته کومه ښځه چې ما کتله چې دنیا کې ما کتله ډېرې ښایسته جامې اغوستې وې او ډېره زیاته په ښایسته حالت کې وه چې راووته وې ما ته یې چې وکتل ما ته وایي چې ته دلته څه کوې وې ما وې چې زه خو رالم دلته هغه پیسې رانه په قبر کې دغه شوې او ته په کې هلته نه وې. نو ما چې مې کتل داسې کلاو ځای و را روان شو وې راته وایي چې تخته واپس ځه دا خو زما ځای دی چې که چا ولیدې نو کار دې خراب دی دلته بې اجازه ته څنګه راغلی وې. دا هغه دینه مې خپې راسپکې کړې واپس رالم چې را واپس رالم دې خبر نه چې راووتم دا خبر هم رانه ګډ وډ شو چې دې سره سې چلو کوم خو سې چل ول مې وکړو قبر مې برابر کړو چې رالم اوس د خپل کلي کور کوڅې لار ده چا نه خطا کېږي چې لاړم نه کلی شته نه کوڅه شته هر څه بدل بدل دي. شپه خو پسې طریقه تېره شوه سهار د یو نه تپوس کوم چې دلته خو کلی و زمونږ فلان کې خلک راته وایي چې ته څه وې ته د کوم ځای راغلی ته ګډې وډې وې. آخر چې معلومات مې کول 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 ما ته وې چې اته د کومې زمانې خبرې کې هغه زمانه 350 کاله مخکې وه. یاره جی ما خو په دغه وخت کې سو 10 منټه هم نه دي تیر کړي د قبه د دننه وته یم او بیا تر ووته ما خو 10 منټه هم نه دي تیر کړي او خلک راته وایي چې خو 350 کاله مخکېنۍ زمانه وه نه مې بچي شته نه مې کلی شته نه مې څوک پیژني زه څه وکړم.
نو حال ته خلکو ته وی چې اوس نو خلکو راته وی چې په دلی کې یو غټ مولوی صاحب دی شاه عبدالعزیز صاحب لا شاه برت الله روخی نو یې مال راغی نو یې ما ته زه تاسو لا روخی ما خو زه مدینې منورې ته دنیا کې داسې څوک نشته خو زه هلته مدینې منورې ته ځه بس ذکر کوه خدای یادوا او درود وایه او بس هلته به مړ شي خبر به ختم شي نو دا وان یوما عند ربک کالف سنة مما تعدون هلته لس منټه تیر کړل او دلته درې سوه کاله تیر شو نو دا غځه منټه ورته دې درې سوه کاله شل کاله او سو خدای خبر دوه درې منټه به تیر کړیو که باندې لس منټه به تیر کړیو که باندې تیر کړی نو دا دورونه چې دی بندا د الله نه بغیر بل څوک چاته پته نه لګي چې الله تعالی په کوم حساب باندې دا وایي چې کالف سنة مما تعدون دا دورونه دا په ټوله دنیا کې یو شانتي وخت نه دی اوس کو خلق دا موجه د ځمکه دنه وخت او د ځمکه نه بره وخت ډېر لوی فرق دی دا وایي کنه په دې معنی خو ساینس خبره کوي کنه چې ځمکه نه دنه وخت بالکل بدل دی او ځمکه نه بار وخت بالکل بدل دی دواړه په منځ کې ډېر ګنټو ګنټو فرق دی خجی ذلک عالم الغیب والشهاده دا الله چې دا کارونه کوي دا عالم دی په پټو خبرو او په ښکارا پټي مطلب دا چې د انسانانو نه پټي دي العزیز غالب دی الرحیم مهربان دی الذی احسن کل شیء هغه ذات دی چې احسن کل شیء خلقه چې محکم کړی دی او ډیر ښه جوړ کړی دی هر شی چې پیدا کړی دی ګوره د ورانولو لپاره پیدا کړی دی خو ډیر ښه جوړ کړی دا دنیا د ورانولو لپاره جوړه کړې ده خو دې دنیا دې ټول سیستم ته ګوره کنه دې ورځ ته او شپې ته او موسمونو ته او بهار ته او سپرلي ته او بارانونو ته او شینکو ته او ځوانۍ ته او خوراکونو ته او هر یو شي ته ګوره سړی وایي دا بالکل روانېږي نه به او حالانکې دی د روانولو دپاره جوړ کړی دی وانا لجاعلون ما علیها سعیدا جرزا دا به یو چټیل میدان جوړوم نو چې د روانولو دپاره یې کوم شی جوړ کړی دی او هغه دونه مزیدار دی نو چې د همیشه پاتې کېدو دپاره یې کوم شی جوړ کړی نو هغه به څومره مزیدار وي الذي احسن كل شيء خلقه هغه ذات دی چې ډېر ښایسته او ډېر مزیدار او ډېر کلک جوړ کو هغه شی چې دی پیدا کو وبدا خلق الانسان من طين او شروع یې کړ د پیدایش د انسان د خټینا ثم جعل نسله به وګرځو د دا نسل او د دا سلسله من سلاله د خلاصینا مما مهین دا غس پکوبونا خلاصه معنا دا ده چې دا د ډیرو خوراکونو خلاصه ده یا خلاصه معنا دا چې په دې کې دومره سپرمز دي پر کروڑونو چې په هغې هر یو کې د بچي د پیدا کېدو صلاحیت شته خو دا بچی د یو یا د دوو سپرمونو نه جوړېږي یا یو شي نو یا ماشوم کله یو ماشوم چې کله دوه شي اکثریت خو یوي نو دا سلاله شوه دا هغه ټولې اوبه په هغې کې نه کارآمد کېږي خو په هغې کې صرف یو سپرم پکې کارآمد شي نو هغې سلاله شوه کنه دا ثم سواه بیا الله تعالی دی برابر کو ونفخ فيه من روحه او پوی کو پدکی خپل روح نو هغه جبری هغه عیسی علیه السلام ته چې ویل چې دا ما روح دی نو دې معنی دا چې عیسایان ویل دا خدای پاک سره په خدایي کې شریک شو ځکه چې روح هم منه ویل دي نو دا خو پار انسان کې خپل روح اچول دی خپل روح معنی دا چې انساني روح بوره حیات خو پکې د مخ کې نه و اچې کوم بایولوژیکلی لایف چې ته وې هغه بایولوژیکلی لایف خو پای کې د مخ کې نه و اسپرم ژوندې و پای کې حیات و خو روح پکې نه و روح پکې بیا رستو واچو او چې روح پکې واچو نو وجعل لكم السمع به تاسو د پاره پیدا کړو غونا ول ابصار او سترګې ول افعده او زړونه ګوره دې انداز ته سوچ کوي کنه چې لا روح پکې نه واچولې نو غایب شي غوا جعل نسله من سلالة ثم سواه ونفخ فيه نو چه روح پکی پوکو نو وجعل لكم دینا پتاو لگی دا چه دا مخاطب چه ده دا جسم دا وجود نده دا چه کم حیوانی وجود ده کنا دا مخاطب نده دا چه دا خورو نجور ده و خورو لبزی اگا ایگو چه و تطوه ایگو اگا انا حبر بانی پوشی چه زه و تو دا زه و تو ستوه نو زه او ته دا دې سترګو ته نه وایي دې مخ ته نه وایي دې لاس ته نه وایي دې خپې ته نه وایي که دا نه یم دا زه او ته به یي نو دغې ته وایي چې نفخ جعل لکم نو مخاطب په دې لکم په دې انتا په انا په دې باندې هغه انسانیت دی هغه روح دی پوه شي په خبره باندې که نه ځکه دا فرق پکې راغی وجعل لکم السمع او تعالی دا غوګونه درکړه مطلب دا غوګونه ته نه دا غوګونه ته نه غوګونه ستا دی
دا بشر شتا دے دا فؤاد شتا دے تسوکی تا غا انائی پا اناو انتصر چی مخاطب و متکلم دے تا غی اگر نفنا کی اخو با ملائک اڑی رستو خبر رازی وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ تاسو ډیر لږ شکر ادا کوئ وقالو او دی وای د دې باوجود سوچ نه کوي او اعتراض کوي ایضا ضللنا فی الارض چې کله مونږ ورک شو پس مکه کې ائنا لفی خلق جدید مونږ آیا مونږ به دوباره په نوې پیدایش کې پیدا کیږو بل هم بلقاء ربهم کافرون بلکې دې د ملاقات در خپل نه انکاریان دي قل ورتو آیا توفاکم ملک الموت الذی وجنی بتاسو پورا بالی تاسو اغا ملک الموت دا مرگ اغا ملائک الذی بکر بکم چی پتاسو مقرر دے ثم الى ربکم ترجعون بیا بتخبل رب ترب تاسو واپس کی گئی گو ردی کی واغا خبر اوکڑا تاسو پوشوی کنا وقالو دیوی اذا زولل نافل ارضی چی مونگ پز مکہ کے ورکشو وی تو نو رکی گئی ستا دا باڑی با رکی گی تا دا جسم با رکی گی او تو يتوفاكم ملك الموت تاخو براوالي تاخو ببربوزي تابا بربوزي تبالت محفوظي بيا بستادا باردي دوبارا پا يو بل پیدایش اللہ تعالی را پیدا کی پا دی اللہ تعالی قدرت لري زکر جدا جدا کمو اجزاونا جوڑا دا بیرت آغی اجزاو للاڑا دا دزمکینا جوڑا وا زمکینا بیرت لاڑا دزمکینا بیرت جوڑای او تی تسی نتو دا باردی نی تدامو اج زور کیگم بزمکه کی تنور کیگی تو یا توفاکم ملک الموت جی ملک الموت در حوالی تو خالت امانته تو بالتا یہ استاد باڑی بور کش بزمکه کی نو اللہ تعالی بعد قیامت پر مان تعالی دغه باڑی پیو بلش د باڑی بم دغی خو نیچر به بدلی دی نیچر به بدل کی جہنم کم نیچر بدل لے انسان دا نیچر نه دی دا فطری قوانین نه دی دا د فزیکس او دا د بایولوژي دا نظام بالته نه لګا نن چې دلته دی الته ببل نظام بیا خجی تاسو په دې آیت ورسېدئ کنه ایذا ذللنا فی الارض ائنا لفی خلق جدید بل هم بلقاء ربهم کافرون دا شنه د چګې نه دا خبره دی څه کوي دا اصل کې د خدای ملاقات منی نه یعنی مطلب دا دی چې دا باس بعد الموت دا دومره لري نه دی چې کنه د پدې مزغو کې ناراضي خدای د خدای سره ملاوېدل غواړي نه دا خبره د پدې زين کې ځکه ناراضي چې دی وایي چې مزه مې دلته کوله او چارانه تپوس نه کوله چې ته چې خدای مخه له بزي نو دا خبره به دي شي نو دا دی وایي نه پاره بل خبره مسموش نه کوي ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم او كجرت تبين چې کله مجرمان با خطه سرونه نیولې د خپل رب په مخ کې او ربنا دشه به وایي چې اې زمون غربا ابشرنا ارسم ولید او سمینا وا موریدا اتا جره تسویل وبس په خپل سترګو مولې د دوزخ هم شتاو جنت هم شتاو د ارس شتاو حساب کتاب هم شتاو باس بعد الموت هم شتا نفرجنا نمون واپس کې نعمل غیر الذي كنا نعمل فرجعنا نعمل صالحا من واپس کې چې موږ خکارو نو کو انا موقنون وزمو یقین راغې ټول مرم په دنیا کې یقین زو تا هو سمې له دلته یقین راغې انا موقنون زمو وس یقین راغې اوس پر دې یقین نه راځي خو ځل ته بیا ورشي بیا یقین برابر شي نو الله تعالی ورته وایي چې نه دا سند د یقین د پاره مې دا دلته نه راوستې دلته مې سزا ده په او یقین مکین د پاره په دنیا کې ته پیدا وي او کته وجه نه دا خودل د دې د پاره شوی چې یقین دی راشي نو بیا هم په دنیا کې د تم داسې پیدا کړو چې تب سم چې انسان پیدا کړم داسې به مؤمنم پیدا کړو نو بیا خو آزمائش نه ویل سر نه نو ځکه وایي چې ولو شئنا لاتینا کل نفس هداها که مونږ غوښته نه مونږ باور کړو هر انسان ته دا هدایت ولیکن حق القول مني لیکن ثابت شوی را وینا د ما طرف نه لأملأن جهنم ذبدكم دوزخ زب خامخا سوکی پا سوکی کوم دا دوزخ لأملأن جهنم أملأن سوکی پا سوکی بے کو دا دوزخ من الجنة والناس اجمعین دا پوریان پیریان او دا انسانانو طول انا نو طول بو لبوزی طول انسانانو پیریان با جهنم لبوزی نا قرآن چی بل زی کی وی چی شیطان ورطوی چی زبت داو اللہ موضب داوکم موضب داوکم نو اللہ تعالی ورطوی چی لأملأن جہنم منک ومن من تبعک منهم اجمعین نو دا اجمعین اغری چی من تبعک شیطان چی ستا پا لار روانی نو اغبر طول ورباو تم بیا یو آیت بل آیت تفسیر دی فذوقو بما نسیتم اسکے
په دی وجه چې تاسو یې کړی لقاء یومکم هذا ملاقات دور د جدا دی انا نسیناکم موږ هم تاسو یې کړی الله نه یې نه ای خو د یې په نتیجه کې پرې خودلی زه دیم پرې دم دا چې دلته اوسېږه دلته وایا وضو که پرې خودې خو که یېرې دی خو بیا به د کاپیر هغه کوپره به یېر ویل نو بیا به ول سزا څنګه ورکول خو نه یېرېږي انا نسیناکم موږ تاسو پریدو وذوقوا پر دوزخم پریدو وذوقوا عذاب الخلد او شکه عذاب دامیشوالی بما کنتم تعملون ستاسو دعملون پا وجا انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها بشک ایمان راوڑی دا پا آیاتنا بانی کسان چکر دیتا نصیحت ورکرشی پا دی آیاتنا بانی نسی چلو کی بیا نجوابو نتی کئی نا خرو سجدا نپریو جی پسیج دا سجدہ کہ ان کی وسبحوا بحمد ربهم وتسبیح ویسرد حمد رب دینا وهم لا يستكبرون او دی تکبر نکئی نشی تکبر نکئی او د اللہ تعالی حمد وئی د آیاتونو دا سے معنی نه چې هر آیت وئی او سجدہ کئی مطلب دا ده چې د سجدی مقر ازین او سجدہ کئی او چې د سجدی مقنین خبره هم نه کنا حکم هم نه کنا دا هم نه چې سجدہ خدای ته پکار ده او چا وینا د دینه مراد ما خام ماستن مستنه مراد ده انصار وبا د نبی صلی الله علیه و سلم سره اکثر چو کنا ما خام منزله چې براله نبی او د ما ستنه پور رسول الله صلی الله علیه و سلم سره ناشته په جمعات کې بس مینه و نبی صلی الله علیه و سلم چې بیا ماستن مون به شو نبی به کورونه تتله نو دایوی د دینه دا مطلب ده د انصار صفت کړه لري تتجافا جنوبهم جدای ډډ د دوی ان المزاجع د خپل بسترونا د ډډ لګول د زینونا دا معنا نه چې ټول شپه خوب نه کوي خو مطلب دا لري د شپې په حصہ کې د الله عبادت هم کوي یوازې پراتنه یې ټولو ما ستن مون د ما خامون سحر مون تپاسی د شپې کله د خدای پاک په عبادت تپاره او د یاد د پاره پاسی مطالعه کوي تهجد کوي نفل کوي تلاوت کوي منځونه کوي څه کوي کنه يدعون ربهم دعا غواړي او زاره کوي خپل رب ته خوفن د یری په وجا او طمعا او د تمه لپاره ګور دا خبره نه ده چې دوی وجه زو صرف د خدای بندگی کوم نه مې یره په کار ده او نه مې تمه دا صوفیان چې وای دا چې کوم دا جاهلان صوفیان خو خلک هم دی او بدن او جنید بغدادي هم صوفی دی نه ناغه خو بیا خو هغه ډېر لوی خلک خدا چې درستو بیا دا قصه جوړه کړې ده چې یاره زید خدای پاک عبادت کول په کار دي او د دوزخ د یاره نه او د جنت په تمه چې عبادت کې دا غلط دا شرک دی وایي نو دا شرک دی خدا خدای پاک ویلی چې یدعون ربهم خوفا و طمعا خدای خبر چې بی بی رابعه بصری رحمه الله په صدا خبره چا جوړه کړې ده چې دا وی روانه و په لاره نو په یو لاس کې لمبوا او په بل لاس کې منګیو نو چا ورته وی چې دا په دې دا چرته زی ها وی په دې منګی باندې دا منګې پر دوزخ ورالو چې دا دوزخ دا وګور مړ شي او په دې لمبه باندې دا جنت سیزم وی دا ولی دا چل کې وی خلق د جنت د تمې د وجنه او د دوزخ د یره نه عبادت کې د خدای هغه خبره پکې تل راغلی دا نو ما وی چې دای ور پورې دروغ زکه ویلې دي چې دا جنت ما جوړ کړو چې خلکو ته مې ویلی که یو مولی صاحب جوړ کړو چې خلکو ته ویلې چې جنت تمه کوي او دا دوزخ یو مولی صاحب خلکو ته ویلې چې دوزخ نه لري چې خدای وته ویلې چې فتقوا النار التي اعدت للكافرين ها دا دوزخ دا خبره خدای کړی ده که انسانانو نه ځانه کړی ده او دا جنت خبره الله پاک کړی ده که دا انسانانو کړی ده الله تعالی وی وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه مغفرت تمخشه او جنت تمخشه نبی علیہ السلام به دعا کولا اللهم انی اسألك رضاك والجنه واعوذ بك من سخطك والنار الله تعالی ستا رضا غواړم او جنت غواړم او ستا د غصې او د خفګان نه پناه غواړم او د دوزخ نه پناه غواړم نو رضا یې غوښته او جنت یې غوښته او غصې نه یې مان غوښته او د جهنم نه یې مان غوښته نو خنا دا به نار ته به منځ کې وای که نه وای نو دا پکې تا جوړ کړی که دا د قرآن آیت دی نو دا کومه خبره شوه خوفا و طمعا د یارې به پاره هم وایه او د تمې د دا یاره او تمه مونږ د ځانه نه جوړ خدای راته ویلي دي چې په دې تمه کېږې جنت غواړې او جنت دوزخ نه یریږې نو د دوزخ د یاره نه عبادت د جنت په تمه عبادت دا راته الله تعالی ښودلې ده دا لاره نو ته څه کوې د الله په مقابله کې بل دین پیش کې نو که بل دین پیش کې دا خو زه نه منم
دا مطلب شو خوفا و طمعا و مما رزقناهم ينفقون و دا غصنا چه من ولا ورکر دي خرچ كي يواج با دي نكي كي چه يدعون ربهم خوفا و طمعا چه زاري كي و خرچا نكي ها نو خرچا بم كي فلا تعلم نفس چه تخرچا كي او تو دا خدا پاک بندگي كي و زاري كي نو بيا تا پتا نلگي چه تعالى بيا الله تعالى ستيار كري دي فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين ايش چا پتہ نشتا دا اغس فلا تعلم نفس يو نفس تم پتہ نشتا ما دا اغس دا نعمتونو اخفي لهم چ دیره پټ ساتل شي وی من قرة اعين دا غید سترګو دی اخوالی د پارا دا غید سترګو دی اخوالی چې کوم سامان پټ تیار شوی دی دا پټ پکې ولي وی اخفي زکه چې د دینه مخ کې وکنا چې تتجافى جنوبهم عن المضاجع يصلون والناس نيام د شپې چې خلک ودی نو دی لګیای د خدای بندگی کوي خبره باندې پوه شو دا داسې بندگی خلک د خوب خوب کوي او ته پاسې دې د خدای عبادت او بندگی کوي نو فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين دسترګو له اخوال د پاره څه تیار شوی دا چاته پته نشته نو ته به ما ته پته ده تاسو ته پته نشته جنت کې څه دي نیرونه پکیری کنا بنگلی پکیری کنا تجری من تحت اعلی نهار او فیهما فاکهة و نخل و رمان کجری پکیری کنا انار پکیری کنا میوی پکیری کنا نو دا خو تا پتا دا نو بیا و دا خو پکی اسی نمونه دی دا دین علاوه چی سدی دا غیتا دا خو تا پیدی پویگی نزکی تا تا داو بی و دیکی نور دا سی سدی چی پا غیتا نپویگی فلا تعلم نفسن زکر نبی علیہ السلام فرمائی چی لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر و گونه اوری دل ندی سترگو لی دل ندی او دا چا پزڑا کی تیر شوی ندی ادھا دین علاوہ دی دا نیا دی جان تاجری من تحت اہلن ها دین علاوہ نور سو دی اللہ دی منترا کی جزا ام بما کانو یعملون دا بدلر دا دی دا عملنو افا من کان مومنا کمن کان فاسقا آیا اغا سوک چی مومنی دا اغا چانی پشانتی دے چی اغا فاسقی ورا مومن دا کافر با مقابلہ کی خودلت مومن دا فاسق با مقابلہ کی کو نو فاسق پا که مخلصان تا مومن وی فاسق بدا ملا دا طولنا لویا بدا ملی خو شرک دے کنا دا مطلب او دا غی بیان میوی دینو لا استبون دوالا برابر ندی چی برابر ندینو انجام ام برابر ندی اما اللذین آمنو عمل السوالیات کسان چی ایمان دیر اوڑو نیک ملون اگی فلهم جنات الماوا دی دا پارا با جنتو ندی قامتی دو سیدو بی دو سیدو دا وطولی بی مطلب دا مری پشانتی ندی چی اوٹل کی بشپاو کی خو بیاب ام تی پی خور ترازی خیر دے کہ لس رو دیالتا پا یخنے کی پا کالام کی تیرے کی او پا کاغان کی تیرے کی خو آخر با بیام رازی کورتا نو هغه هوټل خو ډېر خریه موسم هم ډېر خریه ده که علامه او د مري خو ته وایې چې یاره خو بدلته نه نو جنت داسې نه چې سیل له به ځې او بیا به دې چته کې بل خوا ځې نه جنات الماوا هغه شیرګا نه ده هغه هوټل نه دی هغه رسټورنټ نه دی څه دی قیامګا ده هغه د ځای دی جنات المأوى جنتون دا میشه د اقامت دي بما نزلنا او دا میلمستیا ده د الله میلمه به او میلمه دی توی چی خلقی پا مخ خیال ساتی و یا میلمه دی چپ شا میلمه تا غک مکوا نو میلمه نو اربون کارونا و تیر شی او جنتیان بدا اللہ تعالی میلمه نی دون خلق دون بے خیال ساتی اربون کارونا و تیر شی خوال اللہ تعالی بے داسی لمحا پا لمحا داسی خیال ساتی دا دید عزت نفس لکه دا چی وست میلمه دا غلی دی نو اللہ دی ولی منبوز نزلم بما كانوا يعملون دا مل مستيار دا دي دا عملون پا وجا و اما اللذين فسقوا وقسان چه اقا ونا فرمان دي وما واهم النار نزيد و سيدو دا دي دوزخ دي عزن الله من ذلك اللہ دي ملت عمان راكي كلما ارادوا ان يخرجوا منها ارض لج دي رادو كش دي نوزي نو اعيدوا فيها دي باپا كي وردی کشي واپس بیا باپا كي وردی ککی ملائک وقیل لهم ودی تبویلشی زوقو عذاب النار اسکے عذاب دا دوزخ اللذی اغا کنتم بھی تکذبو جتا سبویش دا دروغ جندی تا شخ بویدہ نشتا نو سوایا ولنذیقنهم من العذاب الادنا او من بوسکو پدے خلقو بانی اغا عذاب چکم نزدے دے یعنی نقد دے دون العذاب الاکبر دا غلو عذاب نمخی لعلهم یرجعون دے دا پارج دا خلق واپس راشی اسلام تا دا دنیا عذاب عذاب ادنا وی نو ګور د مقابله خو د ادنا او د اقصای نو کده ادنا مقابله کې نو بیا بل عذاب تبع عذاب اقصا ویل پکارو او کده هغه طرف نه کې نو چې عذاب اکبر دی نو دی اول تبع عذاب اصغر ویل پکارو
نو دا څنګه چل لے چې دی اول ته عذاب ادنا وي او دی بل ته عذاب اکبر وي وای دا چل دا نه چې الله تعالی دې په دې خبره پوي چې من العذاب الادنا دا عذاب چې دا اوس نږدې دی مطلب دا دی چې دا عذاب دا ورکوټه عذاب دی ورکوټه عذاب دی او قریب عذاب دی نقد عذاب دی خود دې عذاب په مقابله کې اگر چې دا ورکوټه دی خود دې په مقابله کې هغه بل اگر چې لری دی دا خو نقد دی هغه بل لری دی ترې چې ما وایې چې مړه لری دی نو پته نه لګي چې کیږي به ایبو کې بنای مړه چې شپه تر منځ داغه بلا نه مې ریګا نو وای دا عذاب ادنا دی او هغه بل عذاب د دې په مقابله کې اقصا دی او لری دی خو ګوره هغه غټ دی نو چې غټ دی نو د دې عذاب په نتیجه کې دا لوی عذاب نه ځان وساته خبره تاسو نه رسیدي مطلب دا دی چې دا برداشت کا خیر دی خو د دینه سبق والا هغه بل بیا دا شه دی چې داغه هغه نشیه دی خو ډیر لوی دی دا سم وایي چې خیر دی لری دی او نشیه دی او کله بکی نه نه راضی به یو ځل خو ډیر لوی عذاب دی نو دا هغه نه ځان د بشکولو لپاره د دې عذاب نو سبق حاصل ومن ازلم ممن ذکر بآیات ربه او ټوک دی غر څوک دی غر ظالم دا چانه چې نصیحت وته ملاو شي د آیاتونو در په دریا سم عرض عنها آیات وته پیش کی او د هغه نه مخ واړی پروا نه ساتي عرض عنها زمړه وای کیږي با ان من المجرمین منتقمون بشک موږ د مجرمانو نه بدل غستون کیو ولقد اتینا موسی الکتاب او بشک ور کړو موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته کتاب فلا تکم فی مریۃ من لقائه زدا خبر وګددا نو دا بیا شی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرۃ حسنا وقنا عذاب النار اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اشفنا بشفائك وداغنا بدوائك واكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك صلى الله تعالى على خير